دا د مخ کې او مل مر اغلی و دې کوړه کې ته بوتلم به استاد سلا کو او ویډې را هم خبره دا په خبر کې کوم مردان کې چا سره ما او شیګان دی نیما دا مسله وریدا چیر د شیګانو نه کغلاو کې نو دې باندې سړی ګونانګاری گی نه هغه کني کو استاد بوله مہر را پری دې چا پی بزواما میں دار تے چاویلی میں کافرانو یاد شیگانو یاد نورو خلق مسلمانانو اگے کہ خو بالکل زکم مکوا چے دخپل و اخلاق و دخپل کردار اثر پا غیبان دیو غور دے چے غی مسلمانے تراشی ما وتوی میں نبی علیہ السلام مکہ کے رچانہ تنگو د مشرکانو نا کور کلی چے پر خودو او پ جڑا جڑا باندے رسول اللہ دالتے نہ روانو دا خور دے ظالمانو ظلمنو لیکن نبی علیہ السلام سر دی خلق امانتو نہیں خیو سر سپین او پیسے و سر یخی وی چه دا مونگ لامانت کی دا او نبی علیہ الصلات والسلام دا خپل ترس دی تا وی علی رضی اللہ تعالی عنہ تا چه دا امانتو نبتا تا والی تو سحر دا خپل مالکانو لبرسے دا دا اغی کافر مال لے دا پلان کیشے دا غبل کافر مال لے دا دا اغی ڈوما ڈوبا کافر مال لے دا با یو یو پا یو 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 روپے اغی کافرانو لبرسے ہجرت نا وقت شو د نبی علیہ السلام نے مرگرتیا نہ پات شو کیا لے رے رست بور پسی زی خو پر دے حق امانت مالکان و تورا سوا نو میں تسوی چری شیگان نہ بغلا کوم داتا دے چاوی چے داتا کم کتاب کس دکڑیو غیر مسلم خو یہودیو نبی علیہ الصلات والسلام و سر باپارو نو دا غمی سال شلمنا شل من کجوری وی نبی علیہ الصلات والسلام اغل نولس من نوی ورکڑی اتلس من نوی ورکڑی شل من ایم نوی ورکڑی بلکہ یو نیم دو من پی ولا سیوا ورکڑی وی ودا سڑے دمون لگ خپا شو یو من نیم عمر رضی اللہ تعالی عنہ تے وی تول ولا سیوا او کا دا کافر کنا کنی وتا بی وی چ دیونی ودا غ دے اترلے دے سن پور اترلے دکھ مستی کڑے دا غ پلان اوڑینگ خیال لری او دا نبی علیہ السلام پا آغا دور کی دی سڑی دا چل کرو چھ دا دا پاور دور دے دا نبی علیہ السلام دا حکومت دور دے دا دا مدینی دور دے عمر وند صحابی رضی اللہ تعالی عنہ اولار دے یوازی عمر سے ندے ابو بکر صدیق مشتا ابو بکر صدیق مشتا عمر او دا غشان عثمان رضی اللہ تعالی عنہم دا غش جلیل و قدر صحابے کرام موجود دی او غی سڑی دا حرکت کرے رے خو نبی علیہ الصلات والسلام والا داغ داغ مال نہ سیوا مال ور کڑے رے نن مونږ د مسلمانانو مال او د غریب او د کونډه او د یتیم هغه چرته میلو شي یقین کوي ماموت بیا دې موتا نو پاغه خیبر کې یهود ډیر لوی بے وپای کړي و نبی علیہ السلام سره غلاو زم مات کړي او کافر او مشرکانو سره ملاتړم کړي د مسلمانانو خلاف او نبی علیہ السلام داغی داغ قلاگانو نه غیر چاپیرا دیرا چولی دا او د جنگ میدان دے گور خر دشمن سر جنگ دیکھی او سڑے دے تور دے او اسود نو میرے اگ بیزی را روانی کڑی وی د بیزو یو غٹ کانڈا کو سر دا اگے سڑی دا ارمان چتا او ویری دے چدا خو مسلمانان راغلی دا اگ دا ارمان لک سنگ چدا مونگ دا ارمان دے چدا باچا سر بسنگ بلاوی گما دا وزیر سر بسنگ بلاوی گما پٹوان بو سر او باسما گوتا بداسی کوما او لاس بو سر داسی کوما اچھا زو سر پسو پک کی نما زو تو خان دمو غما تو خان دی دا وسم دخل کو نظریات تی دار بوتانو عبادت تے دا د بوتانو عبادت تے خیال لرے اغه سړی خود نبی علیہ السلام اخلاق او کردار او ریدلو ناغوی چې زکه د سره ملو شوم نو صحابه وتوی به دغه د سفر کې دی ورشه کنا دغه د سفر اغه وی دتلیشم می تتلیش یار سوک تلیش ورشه نبی علیہ السلام سره ملاقات وکړه هغه ویخه چراغ نه څوکیدار او نه تلاشي او نه تپوسونو او ډیر لوی عزت ولا ورکو هغه وی وې د مسلمانې ګم او دلته پاتې کېږم د مسلمانانو له احکار کې به جنګېږم بس مقناطی سنیو نبی علیہ السلام وته وی نار ورې او کار وکړه وی سو وی دا تا سره چې ګم بي زیدي کنا دا پردې دي دا دا هغه کافر وی دا هغه یهودی وی اچھا چا سره جنگ دے هغه چې کوم دشمن دے دا دا هغه دشمن بیزے او ساروی ری تا سره دا ساروی مالک تورا سوا بیا براشی مسلمان بشی سره خیال لی نبی علیہ الصلات والسلام ای آیت المنافق ثلاث دا منافق او دا بیمان نسڑی نخی چې ګوره نا هغه درې نخی دی
یو دادا اذا حدث کذبا، چې خبره کوي نو دروغ به وي، دروغ نو دروغ به څوک نه وي. یاره زمونږ باچه وي، زمونږ وزیر وي، زمونږ ممبر صاحب وي، زمونږ امام صاحب وي، زمونږ کاکه وي، زمونږ لاله وي، زمونږ داده وي، زمونږ نوجواني وي، زمونږ ابي وي، زمونږ پپوي وي، زمونږ نیاي وي، زمونږ امیر صاحب وي. سری خیال اذا حدث کذبا و اذا اؤتمن خانا، کله چې امانت وسره کیلي نو په امانت کې به خیانت کوي. امانت دا ذمہ داری دا، امانت دا ډیوټی هم دا. او دغه شانته و اذا وعد اخلفا، چې کله وعده لوس کی نو دغه خلاف پکې، نو یو پکې امانت کې خیانت تا د منافق نه خدا. امانت دې ته موي چې مثال ما ته یو کار والے دی، زه یو مزدوری ما، زه یو مصری ما، زما یو ملازم ما، نو زه خو خپل تنخواه، زه خو خپل مزدوری برابر لما، خو اگر کار چې کم دی اگر برابر نکوما. الله ویلی دی ویل للمتوففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون و اذا کالوهم او وزنوهم یخسرون. اگر خلق ولا ویل کنده او تبعیدا چې تنخواه پورالی، مزدوری برابر علی، او کار اگر شانت برابر نکئی،